داسی او مثال درته وایم. یو په دې پیریانو کې یو نوع د دیوان ورته وایي، هغه په یو لار کې د ډنډ په غاړه ناست و، او په دې لار به چې څوک تېرېده نو راوبې نیو. چې راوبې نیو وویل به دلته کېنه. چې کې به ناستو نو هغه ډنډ کې به چنډخ چې څنګه آواز کوي هغه ټیر غوندې که نه چنډخانو آواز خو به نو نادی ورته وایي چې دا څنګه آواز دی جی؟ دا چنډخ دی مردار. ویل دا مردار چنډخ دی، غړپ دې ځینه به ونیوه ثابت یې ویست چې تا زما معشوقې ته څنګه وایي چې دا چنډخ دی مردار. لار شاړه شوه چې هلکه په دې لاره مه ځئ چې څوک ځي یا مړ کېږي. یو سړي وویلې چې یا زم مړې ما او یا خو پې دا پته لګوم چې چل څه دی چې دی پې ورغلی دی دیو نیولی دی کینولی دی. وی چې کېنه یو ساعت په دې کې چنډخ آواز کړی. ویل دا څنګه آواز؟ ویل سبحان الله، ما دومره ښایسته آواز په زندګۍ کې چېرته اورېدلی نه دی. سړی هوښیار و پوه شو. بدیو په ملا وټپولو، ویل ته په دې لار آزاد یې او سوداګرۍ پسې ځې او راځې. ما خو د دنیا بیړه تباه کړه او مړ کړه چې زما دې معشوقې ته به یې ډېر په سپک نظر کړه. تاسو خیال دا صاحب د سوات یو لوی ولی تیر شوی په لاره روانو مریدان ورسره و. نیمه شپه وه، یو هندو یې ولید. هندو لګیا دی رام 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 ستوائی گرو کیے سات نام رام رام ستوائی گرو. دا د هندوانو وظیفه ده. عزیزانو، ما د هندوانو په مندر کې هم ډېر وخت تیر کړی. ما د سیکانو په ګوردواره کې هم ډېر وخت تیر کړی. ما د انګریزانو په ګلجه کې هم ډېر وخت تیر کړی. د انګریز په ګلجه کې تقریر به مې واورېده، بیا به ورسره کېناستم، چای به م څکلی او سره بحثونه به م کول. تاسو خیال دا اوس ما کاپیر نه کوي چې ګلجې ته تللی دی، ځکه تاسو سره خو نور څه نشته. خیال هم راغی جی، د هندوانو مندر ته به م ځې، سبا به پې ته تنقید څنګه کوې. د سیکانو ګوردوارې ته به م ځې او د انګریزانو ګلجې ته به م ځې، سبا به پې ته تنقید څنګه کوې. انګریز پادری یو ورځې ماته وویې، ماته ویل په تاسو مسلمانانو کې دا شیخ سادی څنګه سړی و؟ ما وی جی ډېر لوی سړی و. وی د قرآن او حدیث نه خو یې خلاف نه دي کړي. مال نه ویل ستاسو د مسلمانانو په حدیث کې راغلی دي چې درې سیزونه دي چې هغې کې تاخیر مه کوئ. د مونځ چې وخت راشي او کونډې ته چې میړه میلاو شي فورا دې ورسره نکاح تړي. او شیخ سادی ویلی دي چې برای راس برو اگر چې دور باشد، زن بیوا مکن اگر چې هور باشد. کونډه ښځه مه کوه که د هورې غوندې ښایسته مي. پیغمبر وایي فورا دې کونډه نکاح تړي، او شیخ سادی وایي کونډه مه کوه. نو دا د حدیث نه خلاف نه دي کړي ستاسو شیخ سادی. ما ورته وایي چې پادری صاحب ته په دې شعر پوه نه یې. زموږ د فارسی او د عربي قانون دا دی چې د شعر شجه ماتیږي هلته به د قانون لحاظ نه ساتلی کی. دا شعر داسې دی چې برای راس برو اگر چې دور باشد، زن را بیوا مکن اگر چې حور باشد. د دیرې مخې ته الف دی، خو د الف د ضرورت شعري دپاره غورځېدلی دی، ځکه چې بیا د شعر شجه پې ماتیږي. اصل کې زن را بیوا مکن، نو معنی دا شوه چې په سمه لار ځه که ډېره لرې وین، خو زن را بیوا مکن
خزا ما کونڈا وا اگر کد ہوری غندے خیستا می چھ تولا میڑا مڑکے چھ زور سر نکاو تڑا بس آ پادری دا سے اک بک ویل دا سے جواب دیرا کو چھ زخو دیر اندوستان کی گرزے دلے ما تا دا جواب چان دیرا کرے مالدہ میں در تحقیقت ہوئے وی خی او بل سوال در باندے بلی توار لبیا کون مال ٹھیک دا بلی توار لبیا ور اگم دا زب پچراٹ کیوں ما تیوی چھے زمون عیسیٰ علیہ السلام تاسو مسلمانان ہوئے چھے اللہ زان تبللے دے او پاسمانونو کی اسی گی او ستاسو پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام دزمک اعلان دے پروت دے نو رتبہ دے عیسیٰ اچھتا دے چھے خدا زان تبللے دے او کا رتبہ ستاسو دے پیغمبر اچھتا دے چھے زمک اعلان دے اسی گی ما ورتل پادری صاحب دے جواب نن نسلور سوا کالا مخ کی شاہ ولی اللہ صاحب کرے کسے بگفت کہ عیسیٰ زی مصطفیٰ اعلاست کسے بگفت کہ عیسیٰ زی مصطفیٰ اعلاست حباب برسر آبست گوہر تے دریا چا داویلی چی عیسیٰ اسمان تتلو باندے دے رسول اللہ نہ بہتر دے ویل بربوکای دو بو دو پاس گرزی او ملغلر دو بو پا بیخ کے پرتائی مرتبہ دو ملغلری اچتا دا که دو بربوکای اچتا دا تاسو خیال دا بل سوال کئی اسی دادی پر ارتیم چیز تاسو لگ وسط دماغ کے پیدا کرد وسط مولانا تانویر رحمت اللہ علیہ تقریر کرے دے چی چر تسپیئی علت در رحمت ملیکی نزی یو سڑے والا راغ اسپے ور سرہ دی وی جی دا حدیث رشتیا دے چی چرت اسپے ملیکی التنزی ویل حدیث خو رشتیا دے ویل ما دا اسپے ساتلے دا ورز امرا سرہی او دا شپے زان سرہ کٹ کیو دکو ویلی وی اسرائیل علیہ السلام باڑو نزدے نرازی او بزبطول مرجون دے زکا چی چرت اسپے یلت ملیکی نزی نما سرہ چی اسپے اسرائیل بنزدے نرازی بزبطول مرجون دے اس مولانا تنویر رحمت اللہ علیہ کو حکیم الامت تے کرنے اللہ دزمک سر بدا علماء دیوبند گندے علماء پیدا کی علماء کو دیر دی دانن سچ تاسو پا دنیا کے گور ہے قسم پا خدا دے زب پٹول عرب ملکنوں کے گرزے دلے پٹول عرب ملکنوں کے دا دیوبند علماء ما قتلی دی چھ دا مصر او دا افریقی او دا مکی او دا مدینی علماء باورت دا سی ولارو او دیوبندی باورت تخریر کولو یو ظلی مولانا یوسف بن عوری دی اللہ تعالی غریق رحمت کی پا دی باسو دا مکی دا علماء سرا چی مذہب حنفی چی دی دا پٹولو مذہبونو چت تی دا سی ورطا لگیاو چی یو اگن تا تقریری ورطاو کو ما دا اہل مکاو دا علماء تلفز وانو ریدو تاسو خیال دار اس خبر دام دی چالکہ دا دیو بندیان چی دی وابیان دی دا غدا سورتوی زیارتون نمانی پیران نمانی پلانین ایلکہ چیز پخپل مولایم پا ایمانی وی بل مولا بمنم کنا ہاں چیز مولا نوے نو دا دی علماء پا دعوت بزر اتلے سلا ہم بزان نمخ کی می دوی مقام منلے دے نو علا ور ترالم کن ٹک شو دی علماء دیوبند پا خپلا پیران دی واو رے واو رے او پا کلاو غگونو واو رے دیوبندی عقیدہ در تاوے مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ لے تا دا شیعو یو ڈالا رالا ویل مونگ سنیان کی گو خوکا بیگالا مونگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام پا خوب کی اولی دا اغور تاوی چے پا خوب کی لی دل خو آسان خبر دا بیگالا بے ہو گو رئی کا پویخا میں در تاو خود دا نبیا اغوی چے پویخا پا دی مخونے والا لاس راخ کے ورطل گو رئی پا دنیا کے
پوی خد دیوبند علماء و رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم زیارت خلق تکڑے تب پوشی بخبر با باب فضائل القرآن کے اوگور ترمیزی و مشکات شریف کے دا علماء عقیدہ و ایمان دے صحابہ پا یو قبر خیمہ والا ورطا پتا نو چی دلتا قبر دے چشپی سملاستا دا قبر لاندینا دا تبارک اللذی آواز رات لو تبارک اللذی بیده الملک حتی تراغ پوری چی اتبارک اللذی ختم اکڑا سار لدا صحابر آغا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے ہو فرمائل چی سیب بیگا خدا سی چلو دلتا قبرو لاندی تبارک اللذی ویلے سردار کونین ورطا ہو فرمائل چی دغا تبارک اللذی سرا دنیا کی دد دوستاناوا نو پا قبر کی ما یار ور سرا دے وزکے ہوئی تاسو خیال با عزیزان شاہ عبدالعزیز فتاوہ عزیزیہ کی لکلی دی نن سلور سوا کالا مخ کے چی ابو بکر صدیق چی وفات کے دا نو حضرت علی رو گختا وصیت ور تکول چی وصیت ور تکولو چی زمرشم نظما دا خخیدو اجازت با در روزه مبارک نغواری حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چه دے وفات شو روزه تا اجازت تا منگ روان شو نزد آڈل نمخ کیو ما نو در روزه دروازه لری شوی او دنن ناواز راغه چه دا محبوب خپل محبوب تا دیر زر روڑی تاسو خیال دارا نو عزیزانو عرض میں داؤ چھ ما لوئی لوئی اکابر و بزرگان دا زمانی لی دلی دی لوئی لوئی ما مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ لی لی دلی دی ما مولانا عبد المعبود رحمت اللہ لی لی دلی دی چھ چاہتا با پجون دا قبرونو کشف کے دا قبر تا با ادره دا او اغا با اولی دا تلان دی چه پا دی ملی سال دی دیو سری تا پوس میں تیو کو دا لاہوری صاحب نا مل دا اغا پا قبر کی سال دی وی چه وہ پکوڑے کی طرح قبر میں تل رہا ہے تاسو خیال دا دا بل سری تا پوس میں تیو کو مل دا اغا سال دی وی چه ان کی حالت اچھی ہے خدا جانے ان کی کونسی ادا اللہ کو پسند آئی ہے مولانا عبد المعبود تمیوی معلوماتم دیو قبر کشفو کا وی ولی دا قبر معاملت تا نمانی سا مالا دا ابراہیم علیہ السلام پا سنت عمل کوما چه رب ارینی کیف تحی الموتا قالا ولم تومن قالا بلا ولیکن لیتبین قلبی ستا ایمان ندے چه زمری جواندی کوم وی زما ایمان دے خو چه زما مخ کے ہو کنو چه زما در قال فخذ اربعة من الطير ودالو يباقي هذا نمائي چزي لگو گورا لاس نيوني وم دشپي لس بجيوه وديري تيرا وستم چه ديري تيرا وستم داس استرگي پتھی کڑی بیا ما تاوئی چه بچیا داس چل دے چه دیا ديرا کے داس مڑے نشتا چه تیو گورا اوڑا دے خوشحال شی دا طول پا قبرونو کے ناس تیو وقت تی غسیگی لگیا دے کمی در تاو خودنو طول مر بر اٹھائی قندر نکی تیو تختی دم پا یو سا کور ترالم سار چی بیا ورالم ما تیل ولی مال نگو رو بس توبہ میں ول رازہ در تخیل مولانا شمس الحق افغانی رحمت اللہ لے دعو بند علماء دا اتفاقو چی پا ایشیا کے دی وقت کی دا افغانی سے بمرا علم دا چانیشتا پا ایشیا کے تاسو خیال را رہی آغا پا لاہور کے حضرت لاہوری تاوی چی تا پا یو تقریر کی ویلی دی جو لاہوریو میں تمہاری قبریں آگ کی تندوریں دیکھتا ہوں ستاسو قبرون دا اور تنورون دی جت ترالو بیاراتا پا مخلاسو والو ویلا بھی دیکھو چی میں اوکا تا سمرہ بنی آدم چیو سوک خرو
سوک سپیو سوک پیشوگانو سوک میلوگانو سوک گیدنانو بنی آدم پکے نخ کارے دیکھو آگو رہے رحمان بابا وی وی کظاہر میں دے سڑو دیزے سکڑ ماں کظاہر میں دے سڑو دیزے سکڑ ماں پو مانا کے دے چار پائیو پہ حسابیم من مانوی چار پائی ہو گرہ سپیچتا ہوئی پا دیرو سیزنو کی دے سپی خسلت مونگ نو چتتے دے سپی دے سپی کار چدے چے دلارے پغارا ناستی کا موٹر تیری گی اور پسی بمنڈا کی کا سیکل تیر شے غپ کا ٹانگا تیر شے غپ کا لارے تیر شے غپ او آئی پا ایمان مونگ چے پا بازار کے پا دکانوں نو پا اجرو کے نیسو سوک داشتے چے نا دلہ دے لانے سخنزیر دے آپ لانے واسد دوس دے خیانے تم ملیکے دانور ٹول خراب دی وائی پا ایمان دا زمونگ عدد تے کنے دے پا جماعت کے ناس تیو پا جماعت کے سنتم کڑی او فرس پاتی او یو بل تا وگ نزدے کئی دا بل پا وخش اور ہو کئی کنا عزیزانو دو علم دی یو قرآن دے و یو حدیث دے قرآن وحی جلیدہ او حدیث وحی خفیدہ پا حقیقت کی دوارا دا خدا کلام دے لیکن یو وحی پا یو رنگ کرا غلی دا بلا وحی چی دا اپا بل رنگ کرا غلی دا شپک زرا شپک سوا شپک شپیتا آیاتو نا دا قرآن دی او تقریبا دیار لسنیم لکا حدیث دی بیا آئمہ محدثینو پا حدیث کے بیا چان بین کرے دے امام بخاری تی یو قسم کرے دے امام مسلم تی بل قسم کرے دے امام ترمیزی تی بل قسم کرے امام مالک تی بل قسم کرے دے نو بنیادی علوم چی دی اغا دا دو دی چی یو قرآن دے و بل حدیث دے باقی آئمہ مجتہدینو چی کم محنت و خواری کرے دا نو داغی منبع و مرکز چی دے امدغ قرآن و حدیث دے تینا استنباطاتی کری دی امام ابو حنیفہ آج اس دا دی سلورو وارو آئمہو اختلاف پا اصولو کی نشت اختلاف فروعی اختلاف تے چاگے تا پا دین کے سدمرا دا کفر او دا اسلام دارو مدار پہ ندے مذہبونا سلور وارا حق او علماء وئی چھ تقلید دا واجب دے قرآن نا ثابتی چھ فسألو اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون کتاسو نا پوئی گئے نتاسو دا علماء نا تپوسو کئے نددی وجنا بنیادی علوم چھ دیا قرآن و حدیث تے عزیزانو دا آخرت دا نجات دار و مدار چھ دے اغا ہم پہ حدیث تے او پہ قرآن دے دنیا کے فلاح او بہبود چھ دے اغا ہم دار و مدار دا غیب پہ قرآن و پہ حدیث باندے مونگا دنیا کے اللہ دل پیدا کریو چھ ستاسو کار بچی ستاسو کار با دا مخلوق رابطہ پیدا کولی دا اللہ جل جلالہ سرا ستاکار بچائی ما تو گو رہے اس کو پوئے گئی پہ خبروں سو گزارا خبکوئی ماما نزخوین
چې اسم حاصل نکړه په شیخای په ملایای کې اسم حاصل نکړه په شیخای په ملایای کې پس لدی میوار ده هر چی شی په میخانه پام کو د منصور غندې په دار نش رحمانا ډېر داد عشق خبرې مکړه نادانا دا زمونږ شیخي ده دا زمونږ ملاتو خبر به م نه اوس راته چا وویل ستاسو دې پلوسو کې یو جوړه شوې زم پکې راغلی قسمونه ما ورکړي خلاصه دا وه چې د پلوسۍ هغه اوبه روټۍ خو څه کوي چې اوبه م مانه وسکلي بیا ته همداسې لاړه اوس راته چا وویل زمونږ کلي کې خلک وایي چې دم پکې شپږ زره روپۍ اخېستي نو هم ویلي دي شپږ زره روپۍ چې ما له تاسو رانه کوي نو څوک به راکوي بې نظیرې سره خو مې هم ورانه ده چې راله سره کړي د وزیرانو سره خو مې هم ورانه ده په دې شل کاله کې به څوک دا ثابته نه کړي چې بجلیګر ملا چا د وزیر په دفتر کې لیدلی ثابته به کوي وایه تاسو پلوسیوال خو ټول په دې دغه کې اوړی راوړی سیکټی ایټ کې یې بار ځای کې زما د ژوند ریکارډ دی چې زما چا سره نه لګي زه نږدې نه یم ورغلی ریکارډ دی اوس پردي کورونه وران شوي دي پکې مړي شوي دي یو پکې د ملا زوی مړ دی د هغې جوړه ده او بجلیګر ملا پکې شپږ زره روپۍ تین لکتې په هغه خولۍ چې دا خبره یې کړې تین لکتې د هغه په هغه اومه تېړۍ زما په زندګۍ کې که ما د مړي سقات اغستی ما د ختمونو پیسې اغستی ما په جوړه کې د چا روټۍ خوړلي د چا چای مې څکلي د مړي خیرات او سلویختي اکال مې خوړلی ما به د ټول پاکستان غول خوړلی زه چې په ښه بد پوه شوی یم ستا د دې پلوسۍ خلق ما سره په بجلیګر کې وو زه امام وم شپږویشت روپۍ مې تنخواه وه په دارالعلوم سرحد کې مدرس هم پنځلس روپۍ مې تنخواه وه باچهي مې پې کوله د سنسټ نه تر ننه پورې درې تجارته کوم لس اته زره روپۍ میاشت ګټم توکړی برید ګرځم چې چا ته مې خوښه وي لس اته ورته وشغوم پروا یې نه لرم پروا خو به د چا نه لرې چې یا تې چای وڅکې یا تې روټۍ وخورې یا تې نقدې والې کنه خبره ده کنه چې داسې اتمع یسیر الاسد ذبابا تمه د زمري نه مچ جوړ کړي د زمري نه تمه ډېر ظالم شی دی چې داسې چا ته نه کوې د بادشاه پروا ما لاره سرې سترګې ګرځه هغه ورځ یو خط راغی زمونږ په دې ملیانو کې یو د مذهبي امورو مشیر دی د مرکز مذهبي امورو مشیر هغه ویلي چې کون کہتا ہے کہ عورت کی سربراہی اچھی نہیں ہے کون کہتا اس دار چا علاج آسانی د ملا علاج لگل کون کہتا چرتا چاول ازما کے سٹا رو لے گا چاغو ویلی دی چې پاکستان د پیغمبر خیرو والے دی واورئ او په کولاو غوږونه تاسو خو هر ډولکي ته ګډېږئ هر ډولکي ته په دې علاقه نن چې دا د مذهبي امور وزیر دی په مرکز کې او په دې علاقه تاسو خلیل مومندو پاس کړی دی ورشه د هغه د زامنو حال وګوره چې د حج په پالیسی کې کروڑونه روپۍ پیدا تاسو لرا غی چې یو کس خوراکی چې حج ته مولېږم مور مړی پلار مړی خیال م راغی مونږ د ماشکیرونه یو بیا خان او نواب ته خو زمونږ ټینګېده ډېر ګران کار غریب سړی که د مړي دوا له راشي که نه
او کین دعا بو کو نو د غریب په دعا مړی بخلې کیږي کیږي کنه کیږي ها او د نوابانو په دعا پلانیا دعا بو کو الکه دادې څوک خدای دې کور روان کا سم خو په مخ لاسره او تاسو مزاج وای میرا مزاج لڑک پن سے صحیح خدای خبر میرا مزاج لڑک پن سے عاشقانا زمون مزاج غلامانا مزاج دے غلامانا ذہنیت دے زمون مزاج چ دے خان راغے دا مڑی دا خان راغے او خان ملام منڈی کی میاں صاحب منڈی کی صاحب امیان منڈی کی کور بلو خان دوا تر کیے نا سٹا دیوزا زما مور ملاو دل تب بابر صاحب گورنل آدوا تر آگے چکٹ تر ہو رہا سی تو پاسی دم لاس مولاور کو دعا ہوشا مرگر ہو رہا تو بیچ یہ رہتا خوادو سا لفٹ ورنک مالما در تدا خودا چې دا چونکه زما د بچپن مرګره و هغه تعلق مد نظر دعا ته راغی د بجلیګر ملا په در کې د گورنرۍ او د وزارت یو ټیډي پیسه قدر هم نشته ټیډي پیسه بیا قربانۍ کې به د هغه چا نه چې چا ستا د مړي قبر کنلی دی پار په شکال کې ستا مړي له لحد ویستی دی پار پا شکال کی ستا مڑے خخ کرے دے ستا پا اجرا کی خلکو توبو ور کئی ستا اجرا چنکا وئی قربانے گا دا اغا خلکو نا دا دلنبے ورزی ناویانو نا قربانے گئی سیراشی ڈولے ڈولے لگ اقلو کئی دا تصورو کئی چی مون یو آزاد قومی مون آزاد قومی مون تا اس پر واد چاند پکار تاسو وائی پیمان پرون پا دی ملکی دا روٹی کپڑے مکان وعدہ شئو وا روٹی کپڑے مکانی چالا ورکڑا ورکڑا بیا بلا ورس پا دی ملکی ہمارا عظم غربت کا خاتمہ منگ بغریبی ختمو تلو سے ٹول نوابان شوئی تو مغا سس پی رئی دیکھو گو رہے دبی ہوئی زبان سرا دا دا خدای دعوه دا چه زب غربت ختم کم غربت ختمول قل اللهم مالک الملک توت الملک من تشا و تنزع الملک من من تشا و تعز من تشا و تزل من تشا بیدک الخیر انک علا کل شئین قدیر هو الرزاق ذو القوة المتین رزاق سوک دے تا تا پخیٹا که در رزق اسباب چا جوڑ کرے ہو تا چھ دا مورا پیدا شو پا دی سینو که در رزق اسباب در تا چا جوڑ کرے دا لویوالی نباد لاری در رزق گٹلو در تا چا برابر کرے نو تاسو خدای پریخے دے نو اللہ تاسو پریخی ہے قرآن کی رازی فلما نسو ما ذکر به فتحنا علیہم ابواب کل شے سوکچ ما ہیر کی زدہ ہر قسم نعمت دروازے پہ ور پرانی زم حتی اذا فرحو بما اوتو داما چی سور کری چی دوی پکی خور ننوزی انٹر کانٹیننٹل اٹل کے میرا و خزا خب گڑاشی خا نو بیاتے چلو کم اخزناہم بغتتن ناگہان اے رونی سم فیضاہم مبلسون بیا دو اریانی چھ خدا دا چوہ ترہ باندیوش ناگہان والا ورمی اگمات نند اہل دنیا ہوتا پا زیادہ دنیا غرور نہ دے پکار رحمان بابا وی ڈیرے ما تکڑے مارے دا کبر جنو چھ دا کبرا بین لی دل ہی چاہتا بادشاہان دی وڑا خاک دا بیابان شو نظر اکڑا سکندر پس دارات نوزیزانو عرض میں داو چھ پاکستان نن اگورا ارہ ارز
دا انسانان کیمی کی ار اورس چرتا دلارو ایکسیڈنٹ چرتا د فلائنگ کوچو ایکسیڈنٹ چرتا د ریل گاڑی ایکسیڈنٹ چرتا د بمونو د دماکو ایکسیڈنٹ ار اورس کیمیو تیکیو سپتالون وخه بیا زهریلد سیزونا دی بمونا زخمونا بیا پا کلونو نجوڑی نن زمون پا کوات روڑ بانده و غلام شو دا سی غلام شو چه ملک او خوزو چه گورو سیب امبولنسی دیو پولیس تیو فائر برگیر دیو چه زمور پا سلا دنن ایس پتا اونه لگه دا پتا بس ابا لگی چه سپا کیو تاسو خیال داره نو عرض می داو چه دا قوم دا پیغمبر خیرو والے دے دا قوم دا قوم کا خور زکتا نو کمرم نو راشی پا قبر می متیازی ہو کئی ما تا بازی وقت کی کلی کی خلق ہوئی چه تا مڑی جندی مال ممی لمبا وی خلقا و ممی خخا وی خلقا ممی لمبا وی خلقا او ممی خخا وی خلقا ما پا دیران سپوتا و غرزا وی خلقا او ممی لمبا وی خلقا چه نمی و لمبا وی نکا پن روا گوندا وی او نمی خخ کئی پا دیران می سپوتا و غرزا سپو پا خدا قسم اغزم کبم لعنت وی را بانده چه زور کم اغا ملیکی بم لعنت وی را بانده چه ما نه تپوس کولو تراش نو مال ممی لمبا وی خلقا و ممی خخا وی خلقا ما پا دیران سپو تو غرزا وی خلقا ممی لمبا وی خلقا وزا ما مری لبا سکن رازی کنه دا خلق از مامونی لراش ما خدای بخی دا رشتیا ہوئی تاسو دی آغا قرآن ہوئی چی دا دنی جلسا دا چی کم مری لطلی ای کم مری ل نو تاسو چوائی میرا بانی کوا نا وقت دا زر خبر اخلاس ہوئی تاسو چوائی چی مری تلار شی نا طول دا تکے ہوئی خدا طول پا یو آواز ہوئی اس دا خدا ہوئی بخی چی تاس ہوئی دا لگ بیا ہوئی اور دیزے تا سوچو کی چی دا دیزے نا لاندی دا آواز رو تو کد دیزے آواز تاس بیا ہوئی دا دیزے آواز رو کد دیزے آواز رو نو چی دا دیزے آواز رو دا دیزے نو نو دے خدا ستاپ ویدا نو بخی زکا چی دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے کم خبر چی دا ذرن نہیں اغا اثر نکی ٹھیک شو نو زبانی جمع خرچ خواب تاسو خود مرو جنازین کوئے دا علماء خبرت ندر تاسو خبرت دا ہر شی تعریف غرض موضوعی دارش تاسو سمرا جنازی چی پا جوند کی کڑی دی دا جنازی غرص پی جنے چی جنازی غرص تا دی او آئی پا ایمان چی من جنازی سر روانی خپل ادراناو دبل سپکا و سنگال دے غویا دی چی اغسطے و میخا دی پای دیر کئی کلک کئی و نور سنگا چل دے و زوی دی چرت دے و پلانے چرت دے دا کسی کوئی چی روان لی پتا بیا چی جنازو شی او بیا سرکین من یو طرف تکینو شورو کو تاسو بل طرف تکینو ٹک شو تاسو ہوائی پا ایمان او بیائی پا ایمان ہوائی کزمون دا ایمان وے چھ دا سڑے دس ملیکو گرفتار کرو چھ زمون رسائی ورطا نکی دس جیل تلارو لاندے چھ زمون را صحیح ورطا نکی گی دس عدالت کی بے پیشی کی گی چھ زمون را صحیح ورطا نکی گی
د دنیا تانه چې خلک ونیسي تانېدار ته زموږ رسی کیږي که نه کیږي؟ ہاں جی مجسٹریٹ ته زموږ رسی کیږي که نه کیږي؟ ڈپٹی کمشنر ته زموږ رسی کیږي که نه کیږي؟ ہاں جی بیا د هغه انٹروګیشن چې کیږي نو انٹروګیشن ټیم ته زموږ رسی کیږي چې هلکه وهای ما لږ گزاره ورسره کوم رسی م کیږي که نه کیږي؟ دغه انٹروګیشن ټیم ته ستا رسی کیږي چې کوم په قبر کې به د مقرر شي؟ دغه جیل ته ستا رسی کیږي؟ که ستا دا ایمان وی چې د دنیا تانې سړی بوتلی دی ټول کلی دې په سر راغستی ټول کلی چاله پولیس سړی بوتلو الا نن یې پیشي ده الا مور یې منډې وی رونه یې منډې وی خپلوان یې منډې وی چې پولیس کسټډي واغستا درې ورځې ریمانډ یې واغستو الا چیرې نه وی وی خدای چیرې نه وی داسې وایي که نه وایي وی خدای چیرې نه وی ټیک شو که دا د وهلو ایمان په قبر کې ستاسو وی نو تاسو به په قبر باندې بلې خبرې ته اوزګار وی که دا فکر به در سره وی اوس خپل چې دې واخلي هلته دې کیږدي ښه دې سنبال کا بیا در نه لیږدي خپل چې دې واخلي هلته دې کیږدي ښه دې سنبال کا بیا در نه لیږدي در ته به راشي د قهر ریګ دی تکیا د خدای شاه په ګورستان کې خپل چې دی واخلي هلته دې کیږدي ښه دې سنبال کا بیا در نه لیږدي در ته به راشي د قهر ریګ دی تکیا د خدای شاه په ګورستان کې تاله والله کا دوه میاشتې روټایم خوند در کی که ستا دا ایمان وی چې دا پلار یا زوی یا رور یا مور یا ښځه دا کم خوا لاړه دا کم پولیس گرفتار کړه ای الله بېګاله بې پیشي وي چې څه معامله به ورسره کیږي حضرت عثمان دا هغه انسان و چې دوه لوڼه د جناب محمد رسول الله یکې بادیګرې په واده وي دا هغه عثمان و چې پیغمبر د ده متعلق ویلي و چې په خدای قسم عثمان څو ځله جنت په بیه اغستی دی پیغمبر ویلي عثمان څو ځل جنت په بیه اغستی یعنی جنت د عثمان زر خرید کور دی اغه عثمان چې هدیرې ته راغی نو جړلې صحابه ورته ویل ولې قیامت ورځې ته نه جاړې جنت دوزخ ته نه جاړې قبر دې ولیدو نو ته جاړې او ورته څه وی سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم ان القبر اول منزل من منازل الاخره ما د جناب محمد رسول الله نه اورېدلی دي چې قبر د آخرت په منزلونو کې ړومبنی منزل دی که په دې کې سړی کامیاب شو نو آینده ورته آسان وي که په دې کې پاتې راغی نو عمر له بیړه تبا ده نو دغه ځای ته جاړم ځکه چې پاړومبي ماښام پکې چرته پاتې رانه شما عثمان غوندې سړی زه او ته څه یو نو عزیزانو اصل شی هغه آخرت دی مونږ پیدا دې له یو دنیا کې چې آخرت جوړ غنم څه له کرې چې روټۍ جوړه کې نوکری څه له کې چې روټۍ پې پیدا کې دکانداری څه له کې چې روټۍ پې پیدا کې ٹیکداری چلا کہ چ روٹائی پہ پیدا کی د دنیا جون سلا کہ چ آخرت پہ پیدا کی تاسو خیال راغی آخرت پہ پیدا کی دنیا کے دا آخرت دا پارے یو فکر پکار یو نظریہ پکار قرآن ویلی دی وما خلقت الجن والانس
الا ليعبدون دي د پاره مې پیدا کړی چې تاسو به زما عبادت کوئ زما رضا به لټوئ په ما به مین یئ. اے الکانو نن دنیا کې مونږ په څه مین یو؟ خدای خو وایي چې زه مایل په تا یم کاش کا ته مایل په ما شئ. زمایل پتایم کاش کا تمایل پماشے. خدا و عز خود دربان دی مینی ما خو کاش چه تپ ما مینش. جناب محمد رسول اللہ و عز خو پتاسو مینیم خو کاش کا تاسو مایل پماشے. پتاسو چنگا مین دے چی پلاحت کی خو شنڈ مبارک خوزے دے. یو صحابی غوگور نزدی کو نپاغ وقتی مو یا رب حبلی امتی. اے اللہ زما امت بخا. حدیث کے راضی حضور علیہ السلام فرمائی ٹولو پیغمبرانو تا پا دنیا کے اللہ ویلیو چیو چو اختیارو ندر سر دی کہ دنیا کے استعمال ویو کا آخرت لے پرے دے. سردار کونین ہوئے تولو پیغمبرانو اغا خصوصی مراعات دنیا کے ختم کر قومن لے خیرے اکڑے غرق اکڑے تباہ اکڑے. ما خپل خصوصی رعایت چی خدای ما تولی دی آمی پٹ ساتھ لی دی دا قیامت پورا چی دا خدای پا خواہ کے ولارم آب رو باسم ویم بھئی اللہ دا اختیار دی دنیا کے را کرے ہو ما پٹ ساتھ لے دنیا کی محنت زائے کرے. اس وایا اللہ بوئی تا پلاس گدا او زبے بخما تا پلاس گدا او زبے بخما. قرآن کی رازی والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرت خیر لک من الاولا ولسوف یعطیک ربک فترضا. اے پیغمبر آغا شیب در کم چی پکم شید تو خوش آلے گی دے پتا خوش آلے گی سیوا دا بخشش دا امت نا پا بلشی خوش آلے گی. ناظرانو میں نے گئی با پیچنگا میں نے گئی با پیدا سے چی دا حضور دا وفات پورز یو صحابی لگیا دے پٹی کی چکار کئی چکار کی خبر ورا گئے چاہتا پچا مین یاگا وفات سو آتا چی پی مینوی او وفات شو ویل وفات شو ویل آلو ری او غرزولو آدلاسون اوچت کے وی اللہم اذهب بسری اللہم اذهب بسری کیلا ارا بعد محمد احدا. خدا ما پا دوار استر گرن کا چیز دا رسول اللہ نرستو پی بلسو کنوی نما. پٹی کے ناس تو پدوار استر گوڑن شو ما خستر گی دیلا وقتی چی خپل محبوب تا پی گورم چیز ما محبوب نیشتا نو بیا بل چاہتا پی گورم خلا. چیز ما عزیزانو اللہ نلوی حسین بلسو کنشت شتا داغا نلوی خوبصورت بلسو کنشت. او دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا لوئی شان دا بلچانیشت بس جوین پاغمین کا شای ابن ادھم دا نوابی لباس بدل کا ینا دا نزان دا محمد دا چمن گل کا رستو کا کارون دا دنیا عشق اول کرا کرا پا عشق دا یو کی عاشقان پزان لکونا پا یو مین شی دنیا با پتا مینی. کم خلق چی دا خدای پا دین مینو دا خدای پا دین مینو او کم خلق پا خدای مینو او کم خلق پا جناب محمد رسول اللہ مینو پا خدای می دے قسمی تا ورشا ننداغی دا قبرونو خاورم خلق پسترگو کیا چی خاور دا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ لے قبر تزل آرم مرگری میں پریخو پا دلی کے سنچوراسی کے زدلی تتلے ہوں مرگری میں پریخو مرگر راتے منگل در سرزم عالزی آوازی زم
ویل دوالیم بال بزی او کار کوم بیا به تاسو را باندې اعتراض کوم چې لاړم د شاه ولی الله د قبر خاورې مې راواغستې او په سترګو پورې مې ومګلې. د مولانا حسین احمد مدنی د قبر خاورې مې راواغستې او په سترګو پورې مې ومګلې. د شیخ الهند مولانا محمود الحسن د قبر خاورې مې راواغستې او په سترګو پورې مې ومګلې. د مولانا قاسم نانوتوی د قبر خاورې مې په سترګو پورې ومګلې. دا ولې؟ ځکه چې دا ډېر لوی خلق. دا ډېر لوی یو مرید د حج نه راغی د شیخ الهند حج ته تلو. ویل سره ته ووایه فرمایش چې څه دله راوړم. ویل د مدینې قجورې او د روزې مبارکې هغه ګرده راته راوړه. روزه چې جارو کی هغه ګرد راوړه. چې دا دواړه یې ول راوړه نو هغه ګرده یې په رنجو کې واچوله. ویل د دې نه لویه دوایي سترګو دپاره بل څه شی ده. او د قجورو ګټ کی آیا میده کړه او په خپلو دارو کې ګټ کړه. وی دا د محبوب د وطن د قجورو ګټ کی دي. دې نه لویه دوایي بله څه کېدی شي. نو زما عزیزانو یو درد پیدا کړه کی یو عشق پیدا کړه کی شان و شوکت د مسلمان جوړ کړي. دا تبلیغی جماعت والا چې دي تبلیغی ډله زه درته په ایمان وایم عملی طور زه نه درې ورځو کې چېرته تلی ما نه څلوېښت چیلې کې تلی ما ځکه چې زه صحت مې ټیک نه یي. لیکن دې وخت کې چې څومره لوی کار د دین دپاره دا ډله کوي زما په خیال چې بل څوک یې نه کوي. پروس کې ورشه دوی څه کار کړی. د چین یو عالم راغی د چین دارالعلوم سرحد کې ناستو ما ته وایي عربي ویله داسې عربي ویله د چین عالم دی او عربي وایي. د چین چې مونږ ورته دغه وایو دا کمیونیستي او دلته پاکستان کې کمیونیستي ما د سوشلست کې نه د ګډیز کمیونیستي او سوشلستي خوار شي ویا بای مې لیونی شو په ترجمې باټینګن غواړي. پاکستانیانو ته ګوره او کمیونیستي او سوشلستي ته ګوره. کمیونیست روس دی. دعا وکړئ چې الله ګورباچوف مسلمان کړي. نن یې د روس نه د کمیونیستۍ بنیاد وویستو. ثابتېږي لګیا دی داسې تاریخن چې بنیادی طور دا سړی څه د مسلمان الواد دی او خدای به مسلمانه انشاءالله. خمینی د شیاو یو ملا دی هغه خو دعوت ورلېږلې روس ته ګورباچوف ته چې ته مسلمان شه. زمونږ د پاکستان هیچا دعوت ورونه لېږلې. تاسو خیال راغی هیچا ورونه لېږلې. دعا وکړئ یو ټیلیګرام مې ورته کړی دی چې